वाला इवेंट अल्लाह ताला के फजल करम से बखैर खूबी सरअंजाम पाए और मैं फख्र से कह सकता हूँ कि सूबे खैबर पख्तूनख्वा में होने वाला जीताश क्लासिक सुपर लीग बड़ा कामयाब रहा और जो लड़के फर्स्ट क्लास में और पाकिस्तान टीम में बिजी थे, उसके बाद जो रहने वाले लड़के थे जिनके पास कोई क्रिकेट नहीं थी, तो जीताश क्लासिक सुपर लीग के ऑर्गेनाइजर ने एक ऐसा इवेंट ऑर्गेनाइज किया जिसमें उन तमाम खिलाड़ियों को मौका मिला जो कि वहां से महरूम थे। तो उनके लिए ये बड़ा इवेंट और सबसे ज्यादा मुबारकबाद के मुस्तहिक जो है बरदान बरियाली की टीम है जो कि पूरे टूर्नामेंट में नाकाबिल शिकस्त रही। इसके साथ साथ खैबर ग्रीन और खैबर अजमरी जो कि एक निहायत ही मजबूत क्लब है और पूरे पाकिस्तान में खेलती है, उनको भी मुबारकबाद पेश करते हैं। उन्होंने बरदान के इस टूर्नामेंट में दूसरी पोजीशन हासिल की और बाकी जो टीमें थी जिसमें स्पेशली सवाबी बातुरान की टीम ने तीसरी पोजीशन हासिल की, उनको भी मुबारकबाद पेश करती हैं और दूसरी टीमें भी शिरकत करने पर मुबारकबाद की मुस्तक है। इसके साथ साथ मैं रीजनल स्पोर्ट्स ऑफिस और जो एडमिनिस्ट्रेटर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मदार हैं उनका भी शुक्रिया अदा करूंगा, उन्होंने हमारे साथ कोऑपरेट किया। इस तरह जो हमारे ग्राउंड मैन है वो भी इसके दाव के काबिल है कि थ्रू आउट द टूर्नामेंट ऐसी पिचेस बनाई जिसमें एंटरटेनिंग क्रिकेट हमें मिली। मैं दरखास्त करूंगा इस वक्त जो हमारे मैच के ऑफिशियल है अगर वो अवेलेबल है तो वो तशरीफ लाए यहाँ पर। नासिर खान ममन और मोहम्मद साजिद अफरीदी, मोहम्मद जुनैद खान। आरिफा सबसे पहले मैं सवाबी बातुरान के ऑनर अकबर अली यूसुफजई को स्टेज पे बुलाना चाहूंगा कि वो आए। अकबर अली यूसुफजई मैच ऑफिशियल्स को वो इनाम देंगे, शील्ड देंगे टूर्नामेंट ऑर्गेनाइजिंग कमेटी की तरफ से। नासिर खान से दरखास्त है कि वो स्टेज पर आए और अपना शील्ड वसूल करें। नासिर खान। इसके बाद मोहम्मद साजिद अफरीदी अगर मौजूद है तो उनसे दरखास्त है कि वो तशरीफ लाए। हमारे ऑफिशियल स्कोरर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ऑफिशियल स्कोरर निहायत ही मुस्तनद स्कोरर मोहम्मद जुनैद, जिनका इस टूर्नामेंट की कामयाबी में बड़ा हाथ है, उनसे दरखास्त है कि वो अपना शील्ड वसूल करें। जुनैद खान यकीनन चीज तासुदा स्कूल्स और डेट्स के गोरे हर मैच के बाद पेश बांधी दाद जुनैद खान यो कारनामा दा जुनैद खान द पारा द लासलो प्रका। जिस तरह के मैंने पहले भी जिक्र किया कि जीताश क्लासिक सुपर लीग तो जो हमारे मेन स्पॉन्सर हैं जीताश कॉस्मेटिक्स पाकिस्तान, उनके एम्बेसडर जनाब सजाद होती से दरखास्त है कि वो स्टेज पर आए और जो हमारे मेहमान हैं और अपने प्रोडक्ट के बारे में तमाम को आगाह करें। सजाद होती और मुझे शुक्रिया अदा करता हूँ अकबर अली यूसुफजई फॉर जॉइनिंग अस। देर मन्ना अकबर अली यूसुफजई का शुक्रिया अदा करती हूँ। Bismillahirrahmanirrahim. So, on behalf of Zitash Cosmetics, during the program, Mashar Belma, Commissioner Mardan, Muntazir Shasib, Abisar Basan Genas, Diri Sadman Aukadarman, Chairman Safety Commission, Abdulaziz Khan, दलते के तमाम इदारों राज मशरान समाजी सियासी शख्सियात टूल दलता परातक बांधे हर कली पखेराले में और खपल टूल टीम रखा तासो टूल उड़े शुक्रिया अदा को या खुसूसन गरीस की को जैसे करो न कम खैबर पख्तूनख्वा पुलिस जैसे करो न कम और मीडिया जैसे करो न कम नो दावे यकीनन जैसे आते भी ज़दीदी कोशिशों का विषयों तम के राजा तहसीन पेश को बड़े मानते और सरवा सराब द डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन चकम मशरान दी द वी ऑफ द चकम ऑनर साहिबान दी दुलेटोलो ज़देर ज़्यादा मशहूर मां ज़ीता शलाफा जीतम पर कामयाब टूर्नामेंट बांधे ज़ मुबारकबाद बेन यकीनन लोग गाड़ी दफल मल वकार बुलंद साथी
او د کوم کام چې د لوبو میدانونه آباد دي دغه کام هسپتالونه ویران دي همدغه وجه ده چې زیتاش غوښتل چې داسې ښکلی ټورنمنټ چې کوم دی دا د زیتاش په تعاون سره دا ملګري ارګنایز کړي او د خیره سره سر ته ورسېدل. زه ارګنایزر ته هم په دې باندې مبارکباد ورکوم. انشاءالله دې نه پس زموږ اراده ده چې هاکي لیګ وکړو دلته کې. هاکي زموږ قومي لوبه ده، موږ ته عزت راکړی دی ځکه چې پاکستان کله معاشي حالات ټیک نو هم دا کیو چې په ټوله دنیا کې چې کله به ګراوند ته زموږ پاکستانیان کوشو د انګریزانو مخکې رپېدې نو دا قومي لوبه به هم بیا ژوندی کوو او ورسره د مردان د ولس لپاره د کبډي ټورنمنټ دلته کې موږ ارګنایز کوو. زیتاش به انشاءالله تعالی د کبډي ټورنمنټ چې کوم دی ستا دپاره وړي. ډېره مننه کوم په یو شعر باندې تاسو نه اجازت اخلم او دا شعر د دې خاورې دشمن ته ډالې چې توره قلم مې غورې بچې رخ پیمانه بشي دغه سبق راته خوشحال زوی د شاباس پرېښی دی دومره ورکوټې ښکار مې نه لګي خو بیا هم واوره مونږ اکثر غورې بچتي پسې باس پرېښی دی. और इसके बाद बाकायदा जो खिलाड़ियों के लिए इनामात हैं उनका आगाज करते हैं. सबसे पहले इस टूर्नामेंट के बेहतरीन बैट्समैन का ऐलान करने से पहले मैं स्टेज पर मेहमानों को बुलाना चाहूंगा. जनाब खान अकबर साहब, हाजी खान अकबर अफरीदी साहब वो तशरीफ लाए प्लीज. और उसके साथ अरफात खान वो स्टेज पर आए और बेस्ट बैट्समैन के लिए नाम जी खान अकबर जी से और अरफात खान व्हाइट हाउस सीईओ व्हाइट हाउस रियल एस्टेट. बेस्ट बैट्समैन ऑफ द टूर्नामेंट सवाबी बातुरान के खलीलुल्लाह. पोजीशन पर जोड़ा रखा अजमल शाह खलीलुल्लाह से दरख्वास्त है वो स्टेज पर तशरीफ लाए और अपना ब्रांड न्यू मोटरसाइकिल अरफात खान सीईओ व्हाइट हाउस एसोसिएट की तरफ से वसूल करे. अरफात खान जी खलील खान का यो ब्रांड न्यू मोटरसाइकिल और उस्ताद पत्नी इस्तेकबाल की बख्तियार खट्टर द ब्रांड एम्बेसडर ऑफ जीताश क्लासिक सुपर लीग. वेलकम सर वेलकम. क्लासिक सुपर लीग क्लासिक सुपर लीग क्लासिक सुपर लीग. जी मुझे के साथ स्टेज पर अवार्ड वगैरह खलील ने पारा दिलासुर प्रकाश सवाबी बातुरान बेस्ट बैट्समैन. जिसे मेरा मन्ना जी से मेरा मन्ना जी. अरे इसके बाद बारी है बेहतरीन बॉलर का और वाकई इस टूर्नामेंट में इस लड़के ने साबित किया है कि वो इस वक्त इस इलाके में बेहतरीन बॉलर है. और इससे पहले कि मैं उसको बुलाऊं मैं बुलाना चाहूंगा हमारे चेयरमैन सईद मुस्तफा शाह के वालिद साहब सईद मोहम्मद सईद के वो तशरीफ लाए स्टेज पर. और इसके साथ साथ हमारे ब्रांड एम्बेसडर जनाब बख्तियार खटक साहब से दरख्वास्त है कि वो हमारे बेहतरीन जो बॉलर है जिनका ताल्लुक मर्दान बरियाली से है आदिल खान. आदिल खान बेस्ट बॉलर ऑफ द जीताश सीएसएल ब्रांड न्यू मोटरसाइकिल रिसीव की द बख्तियार खटक से जीताश गवर्नमेंट एग्जाम पाकिस्तान जीताश सीएसएल ब्रांड एम्बेसडर मुंगा बड़ी मुकबाली मेहरबानी तुम दे ज्यादा कलियो बखैर आले वायु. अयो मेहर खान का फर्स्ट स्टेज प्लीज द बख्तियार खटक से सरल ज्वाइन की. इसके बाद बारी है बेहतरीन ऑलराउंडर की और वाकई इस लड़के ने साबित किया है कि वो इस वक्त जो जीताश क्लासिक सुपर लीग में
जो जीताश क्लासिक सुपर लीग है इसमें बेहतरीन बॉलिंग और बैटिंग का मुजाहरा किया और एक अच्छे ऑलराउंडर के तौर पर सामने है। उसको मेहमान शाह खालिद खान को मैं बुलाना चाहूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए और इसके साथ साथ में हाजी मोहम्मद इसाक जो हमारे सबका डिस्ट्रिक्ट सदर है क्रिकेट एसोसिएशन को मैं उनको बुलाना चाहूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए और बेहतरीन ऑलराउंडर का इनाम मैं अनाउंस करूंगा खैबर अजमरी के उस्मान रियाज आफरीदी का राशि रियाज आफरीदी द टेस्ट क्रिकेटर ऑफ पाकिस्तान टीम रियाज आफरीदी उस्मान माया आते ही सब पे छाया है जी जी ओवर टू यू। इसके बाद बारी है आज के फाइनल के मैन ऑफ द मैच। उससे पहले मैं जनाब हाफिज अम्माद साहब जो कि जीताश के सीईओ हैं उनसे दरखास्त करूंगा कि स्टेज पर तशरीफ लाएं। हाफिज अम्माद साहब जीताश क्लासिक सिकंदर हयात साहब से दरखास्त है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। सिकंदर हयात CEO of Emalia Group of Schools and Colleges also मियादी सब्जी तनख्वाह कम चलाशी Man of the match board Ebrar Ibrahim Zerwarshi जी मैन ऑफ द मैच द पारमुंगा सरा ज्वाइन कर दी सिकंदर हयात द CEO ऑफ हिमालय ग्रुप ऑफ स्कूल्स एंड कॉलेजेस और दिन अलावा बख्तियार खटक से चीफ ब्रांड एम्बेसडर के लिए मैं बुलाना चाहूंगा। आज उसने बेहतरीन बॉलिंग का मुजाहरा किया और हमारे एक और नौजवान उभरते हुए फास्ट बॉलर शहाब शिकारी सर राजे सर मैन ऑफ द मैच बोर्ड रागी प्लीज जी कैश 20,000 रुपए का अरे कल्याण ने प्रिय होते Thank you very much जी बदे मुकबाने जो मेरे खान का ख्वास कुम चलाशी और जीताश क्लासिक सुपर लीग वाले सरा यो दोतरी खबरियों की जीताश क्लासिक सुपर लीग टूर्नामेंट मुबारक बता सवाए मैं दा तुमरा क्राउड चिरागले दी दा तुमरा खलक को जुमगा कमिश्नर से मर्दान डिवीजन दा टूर मलगिरी दिल तक रागली दी मुबारक बता सवाए ما طرفنا طول ورغلوا بالمنطقة الكلام دول الكل مشرق المنطقة وطول وصادا وغير يو خندور تورنمنتو زمان بخير بمثال تدربونا سوبكي طول سوبيستر كي ودي تورنمنت وتمر زمان امید من وصول غير غير تورنمنت ده طول كده شو كنت مباركي ورقون ودول كم تيم راغلي وغير تمام ان شاء الله هيدي كل مشي تاريخاتي ولسان وقع
ټول دا ډېر ډېر مننه سوناټای ته چې کوم تنظیم تاسو ټورنمنټ والو ته ټول ته مبارکي ورکړم ډېر ډېر مننه جی ووټ یو और अब इस टूर्नामेंट के बेहतरीन विकेट कीपर का और मैं बख्तियार खटक साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो उसको शील्ड पेश करे। इस टूर्नामेंट के कामयाब तरीन और बेहतरीन विकेट कीपर फर्स्ट क्लास क्रिकेटर मर्दान बरियानी के विकेट कीपर गौहर अली। शील्ड रिसीव कई दा जनाब सिकंदर हयात साहब बख्तियार खटक से ना दा और जुमगा चेयरमैन मुस्तफा शाह से ना पदी मुकबल इब्जार से जिकम डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर देगी तम हर कली पर फिराले हुए जगीरा रसीदी दी عمرانا سړی لک مصطفی میستر اوله سیټ ته موږ میستر سیټ ته جی زه یو ځل بیا عرفات صاحب ته خواست کوم چې راشي سی او دی د وایټ هاوس ریل اسټیټ او غلام سرور صاحب ته او توحید حیات ایمرجنسی آفیسر اغي ته خواست کوم چې راشي او د عرفات صاحب لا خپل شیلډ ترلاسه کړي غلام سرور صاحب ته خواست دی چې راشي توحید حیات سے تا غلام سرور اور عرفات خان شیعہ برادری تاسو سر چیرمن صاحب نشته یا تاسو په ګوټ کې دغه شي سر دغه میډل څه شي زبردست صحیح دی استاد لکه دونه کور شروع دي جی زی ډیر مننه کوم دا امام صاحب دا سکندر حیات صاحب ډیر مننه ان شاء الله به تاسو ته تکلیف درکو ډیر مننه جی زه پدې موقع باندې راغواړم چیرمن ایم ایس ایل جناب عزیز صاحب چراشی ځکه چې دای په لاس باندې یو بدري شیلز ورکومګا دا ملګری کې موبایل زه د مردان پولیس جاوید اقبال صاحب هغې ته خواست کوم چې راشي او خپل شیلډ د ایم ایس ایل چیرمن نه ترلاسه کړي پښتونخوا دي وحدت د پښتونخوا وحدت د پښتونخوا دي وحدت د پښتونخوا کلاسیک سپر لیگ کلاسیک سپر لیگ مردان پولیس نمائندہ ابھی تک جاوید اقبال سے زمگا د زیتا صدر سے او د حاجی عبدالعزیز خان نه خپل شیلډ ترلاسه हेलो पुलिस हेलो सर किराज कुरैशी सजादा कुरैशी हाजी ट्राइबो सोशल मीडिया नेटवर्क जनाब सलामत शाह साहब और जलाल साहब तफास से जराशी और खुल शीट तल्ला सकी द सदर साहब ना और द चेयरमैन साहब ना ट्राइबो सोशल मीडिया नेटवर्किंग दा द फेसबुक पर तरस बादी और ऐप ते वे किनी जतास का डाउनलोड कोली शे और पदी की अर्निंग हम कोली शे यो ابل سره ته وخت دی سټریټ نه دی سلامت خان شاهد صاحب جو کہ ٹرائب ایمبیسڈر ٹرائبوں کے موجد ہیں
ډېر مننه چیرمن صاحب ستاسو ډېر مننه جی اوس په دې जी प्रोफेसर रहमतुल्लाह से तख्वास्ती साबिका कंट्रोलर मर्दान बोर्ड او د سی او دی د ام ام کوچینګ اکیډمي غي تخواستي چې راشي د ای په لاس باندې موږ شیل ورکو پروفیسر تاسو په درنو استقبال کې ایسی جانزیب سے تخواستی چی شیل پیش کی جناب رحمت اللہ سے تا پلیز ایسی جانزیب سے کل تک موجود بھی نغیز سے تراشی سجاد ہوتی تخواستی چراشی دا زیتاش کلاسک دا زیتاش کاسمیٹکس آف پاکستان برینڈ ایمبیسڈر بختیار خٹک سے دلاسنا رحمت اللہ سے تا شیل जी ډېر مننه जी زه د پېښور ننګیالي اونر جناب عبدالسمی صاحب تخواست کوم چې راشي د هغې په لاس باندې موږ شیل ورکوو عبدالسمی پېښور ننګیالي اونر لاسونه پړکوي میوزیک نه راځي لاسونه پړکوي سیدا اذان کی غیر شابر تاسو په درنو استقبال کی عبدالسمی صاحب سکندر حیات سے تخواستی چې سټیج تراشی او زمونږه عبدالسمی صاحب نه شیل ترلاسه کی سکندر حیات سے سی او ہمالیہ گروپ آف سکولز اینڈ کالجز sir. Thank you, sir. जी ډېر مننه سکندر صاحب او د شاه خالد صاحب شیل با ریسیو کی زمونږه میاد یوسفزي د عبدالسمی صاحب نه او د بختیار خټک صاحب نه ډېر مننه عبدالسمی صاحب ډېر مننه اوس راغواړم ستاسو په درنو استقبال کې عرفات صاحب چې راشي او خپل شیل ترلاسه کړي د بختیار خټک صاحب نه عرفات خان د سی او اف وایټ هاوس ریل اسټیټ ثوابي دا ټول برانچونه یې دي صوابی ده کنه जी ډېر مننه عرفات صاحب او د حمایت الله معیار صاحب شیل به وصول کی توفیل کایندلی تاسو دا شیل وصول کی د حمایت الله معیار صاحب د ترور زم دی ها توفیل مکس لکه خوشحالي کوم دا دغه د غره ها پر دې شیلونه وصولې जी مونږه یو شی وړاندې کوو د پېښور ننګیالي اونر جناب عبدالسمی صاحب ته چې د کلاسیک سپر لیګ چیرمین مصطفی صاحب نه هغې شیل ترلاسه کړي ستاسو په درنو استقبال کې محمد عبدالسمی عارف صاحب सामने देखिए सर. Thank you, sir. ملک हाथ ऊपर यार हाथ जी ستاسو په درنو استقبال کې مونږ سټیج ته راغواړو زمونږه د نننۍ سریمني چیف ګیسټ جناب
मुंतजर शाह साहब द कमिश्नर ऑफ मर्दान डिवीजन तासु पदरुल इस्तिकबाल की जी कमिश्नर साहब बख्तियार खटक साहब ताशीर उड़ानदगी जमगा सदर साहब और मतीन लाला मुस्तफा से बगी रावड़ान दिशी बख्तियार खटक साहब ता ताशीर उड़ानदगी की मुस्तफा लग पोज जोड़ के कहना यार मुस्तफा जीताश क्लासिक सुपर लीग ब्रांड एम्बेसडर बख्तियार खटक साहब जी कमिश्नर साहब ته موږ لږ کې زحمت ورکو چې یو د درې خبرې د زیتاش کلاسیک سپر لیگ او د دې ایونت په اړه کې وکړي تاسو په درې استقبال کې کمشنر مردان ډیویژن منتظر شاه صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اشتیا خبره دا ده چې د مردان دا کراوډ او د مردان دا ټورنمنټ او دا افسوس خو په دې کوم چې په ټایم مو زه راونه رسېدم خو به هر حال تاسو یقین وکئ چې زم څه وخت کې سلیکټ ډېر کرکټ مې کوه اوس مې هغه وینې مې جوړ شو چې د مردان دا خلک مې ولیدو ډېره موده پس مې چېرته زړه وشو چې زه دې د کرکټ یو حصه وې د مردان خلکو ته د مردان ډسټرکټ نه د مردان ډیویژن خلکو ته یو خبره کوم چې تاسو داسې وګڼئ چې ستاسو یو ویټرن چې دی نو هغه په کمشنر هاوس کې ناست دی ستاسو هر قسم مسله چې د کرکټ په حواله باندې که تاسو فرنچایزز سره رابطې کوئ که تاسو په هر لیول باندې نو ستاسو یو امبیسډر ستاسو په مردان کې ناست دی بس ما ته وایي انشاءالله زه به زه بیا افسوس کوم ډېر زیات معافي غواړم په کار چې مالک میچ کتلی وی خو ښه دی چې نه مې دی کتلی ځکه چې دا یو مې نوي ملګري دي او دغه چا بیل و نو هغه مې زاړه ملګري دي نو زه به بیا خفه کېدم چې چا دپاره لاس وکړو خو ما نو چونکې د خیبر خلک ما ته ډېر زیات ګران دي او د جمرود تاسو یقین وکړئ چې دا زما دویم کور دی د جمرود خلک او د جمرود زه اوس هم د دې ځای نه پسې روان یم نو زه د هغه ځای یو واده له روان یم فورا د دې ځای نه چې ځم بهرحال د مردان خلکو ته او د مردان ټیم ته مبارکي ورکوم دلته چې څوک ارګنایزر دي ویری ویل ډن جي تاسو ډېر لوی کار کړی دی رښتیا خبره ده چې دا د ستاینې وړ دی او دا به بې ځایه نه ځي لکه یو ایفرټس هم چې تاسو د مخلوق خدا د دغه دپاره کوئ د بهترۍ دپاره کوئ د دې ینګ جنریشن د مستقبل د سوارولو دپاره کوئ نو دا به په دې دنیا هم تاسو ته پی بی کېږي او په هغه دنیا به هم پی بی کېږي یو خبره کومه دلته ډېر ملګري به داسې چې زما دا خبره به شاید بار بار اورېدلي خو کومو خلکو چې بار دنیا کې کېدای شي بختیار خټک صاحب از ون آف دم چې چا بار دنیا لیدلي چا د بار دنیا خلک لیدلي د بار دنیا ځمکې لیدلي د بار دنیا نو هغه خلک چې راشي د هغه ځای نو هغې ته د دې خپل وطن ډېر زیات قدر او دغه ور په غاړه شي هغې نو د دې وطن ډېر زیات عزت کوئ قدر کوئ رښتیا خبره ته کومه چې داسې وطن داسې خاوره داسې لینډسکیپ داسې په ټوله دنیا کې چېرته نشته دی یو بله خبره بلکل په ایماندارۍ باندې کومه چې داسې خلک هم په دنیا کې نشته دی لکه دې ملک له چې خدای پاک ورکړي دي په ټوله دنیا کې که تاسو یو ځای کې وګورئ که فرض که تاسو په واشنګټن کې ناست شولئ نو څو ډوډۍ نشته دی محنت به کوئ نو ډوډۍ به خورئ دلته 35 لاک خلک د سوات نه رالل او یو سړی موټل ته لاندړ ټولو خلکو په کورونو کې واچول نو د دې خلکو په شان خلک په ټوله دنیا کې نشته دی موږ ته سمت پکار دی موږ ته لږ ګایډنس پکار دی موږ ته لږ موټیویشن پکار دی لږ راته یعنې دا راته ویل غواړي چې ماما سترګې دې سرې دي ورځپې نو زموږ نه غټ خلک او زموږ نه د عزت خلک په ټوله دنیا کې بل ځای کې نشته دی
او اخري کې د بیا دا خبره کومه چې کستاسو زما په ټایم باندې زما په منډه تړله باندې زما په ایفرټس باندې زما په مالی تعاون باندې یا زما په ایڈمنسټریټیو سکلز باندې کم ځای کې کار راغی نو بالکل داسې زړور په ما راځي لکه ستاسو ورور بی چې هغه ځای کې ناست دی. ډېره مهرباني السلام علیکم. ډېر مننه کمشنر صاحب. یو منټ او زمونږ چې کوم ویننګ ټیم دی چیمپئنز رنر ها مصطفی صاحب زمونږ کمشنر مردان ډیویژن جناب منتظر شاه صاحب ته شیلډ پیش کړي ستاسو په درون استقبال کې. Thank you, sir. जी ओवर टू यू वाले साहब. कमिश्नर साहब से दरख्वास्त है कि वो तशरीफ रखें थोड़ी देर के लिए. इसके बाद मैं एक अनाउंसमेंट करना चाहूँगा जो कि ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के मेंबर्स हैं, रीजनल स्पोर्ट्स ऑफिस के एहलकार हैं, उसके साथ साथ 112 रेस्क्यू के एहलकार हैं और TMA मरनान के, उनके शान में एक ग्रैंड तकरीब इंशाल्लाह जल्दी हम एक हाल में मुनक़्क़िद करेंगे. और अब थोड़ी सी जिस तरह आपको पता है बोरियत बन गई है, तो मैं एक हमारे दरमियान मौजूद एक नन्हे शायर महबूब जान को मैं उनको दरख्वास्त करूंगा कि वो एक चंद अशार पेश करें. महबूब जान आपकी तालियों में. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ستاسو د ټولو ډېره زیاته مننه کوم. ډېر زیات درانه او خواږه مشران ناست دي. د دې په مخ کې زموږ مشر چې کومې خبرې وکړې ماله نه دي پکار چې نورې خبرې وکړم. شاته مې ډېر درانه او خواږه مشران هم ناست دي، مخامخ هم راته ولاړ دي. ما یو نظم راوړو خو د محمد اسحاق حاجي صاحب فرمایش دی د یو زوړ نظم هغه به در سره شریک کړم چې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې په ژوند ستومانه شوم. اوس خوشحالي خوند نه راکوي. ځمکه مې نه مني، د ځمکې خلک مې هم نه مني. خپله جړا سره بلد یم اوس نه ګوګنېږم. خپله جړا سره بلد یم اوس نه ګوګنېږم. د بدو ورځو لږو تندو نه اوس نه یېرېږم. اوس د دې ښار په رنګینو کې مزه پاتې نه ده. اوس د دې ښار په سړکونو مې خپې هم نه سوځي. اوس د دې ښار د خلکو بدې ردې په ما هم نه لګي. د دې کنځلو سره ځان مې بلد کړی دی نور. اوس د دې ښار د خلکو بدې ردې په ما هم نه لګي. د دې کنځلو سره ځان مې بلد کړی دی نور. اوس د دې ښار د خر موټر شیشه په شوق پاکوم چې چوک کې سره باته شي بله زه په منډه لاړ شم. په یو لحظه کې د موټر شیشه بیا پاکه کړمه او خان په نیمه نیم که خو شیشه کې لاس راوباسي د لس نور ترېنه په شوق والم خوشحاله شمه او بیا په منډه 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 باندې بل موټر په لار ځان ورسو. د لسو نور ترېنه په شوق والم خوشحاله شمه او بیا په منډه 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 باندې بل موټر ته ځان ورسوم. داسې یو ورځ نه یو ورځ به خو په دغه چوک کې اشاره سره شوه ما منډه کړله. یو تور موټر له مې شیشه پاکه کړه او سمدستي زه بیا ډریور نه راغلم. د رستني سیټ شیشه ښکته کړی او ښکلي ماشوم د هغه لاس کې ایسکریم ماته ونیولو. ما ایسکریم پس موټر ته لاس ور ښکته کړلو. په یو لحظه کې ډریور پورته کړه شیشه د موټر. په یو لحظه کې ډریور پورته کړه شیشه د موټر. زما لاس وخوته شیشه کې زه په چغو شومه. نه مې چا چغې اورېدې نه مې چا ویره اورېدو. زه یې په ځان پسې راښکم تر ډېرې لرې چې موټر ودرېده نو یو خپه مې چوره چوره وه. خلکو راخلاص کړم سمدستې په فوتپات واچولم. د دې موټر نه مضبوط سړی راښکته شولو. ما ته په بدو ردو سر شه په کنځلې شولو چې ایسکریم پسې د ځان مړ کړو. د خدای ظالمه د دې موټر نه مضبوط سړی راښکته شولو. ما ته په بدو ردو سر شه په کنځلې شولو چې ایسکریم پسې د ځان مړ کړو. د خدای ظالمه سترګې د اوږدې ته خدای که په خاورو موړ شي په خیراتونو باندې موړ نه شوې سوالونو باندې موټر ته وختو. زه یې راورسه پرېښوم. ولې چې زه محبوب ماشوم په فوتپاتونو لوی یم. زه په بسو بسترونه زه په سوالونو لوی یم. ما د خانانو د موټر شیشې ښې پاتې کړې. زه په فوتپات باندې بېوسه ناورسه پروت یم. اوس خیرات غواړم کنډه مې مه تر اوسه پورې. اوس خیرات
ډېر مننه ډېر زیات د مقبولیان لپاره د لاسونو پړکا جی زه عباس باچا ته خواست کوم چې راشي او زمونږ وایس چیرمین او چیرمین صاحب ته دا پرایز پیش کوم هغې سره زمونږ اویس جي سینیر نایب صدر مردان چیمبر هغې ته خواست چې راشي او دغه بورډ چې دی نو دا وړاندې کړي اویس جي لپاره د لاسونو پړکا जी ډېر مننه اوزن winning team please تاسو come forward ځکه چې زموږ چیمپیونز چې کوم जी دا winner team چې دی نو دا please come forward داغي اونر جناب وسیم عباس صاحب او حاجی فضل مولا صاحب طارق یوسف زئی اغي please تاسو وینر ټیم چې کوم دی لوګو ته کې هولډ کې موږ وایي چې د رنر اپ کې دینو لومبي ورکو मैं जनाब दरखास्त करूंगा जनाब मुंतज़िर खान कमिश्नर मर्दान डिवीजन से कि वो आए स्टेज पर और आज के फाइनल के जो इनामात है वो तकसीम करें। उसके साथ साथ मैं जीताश के ब्रांड एम्बेसडर जनाब सजाद होती से भी दरखास्त करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। इमाद साहब CEO जीताश के उनसे भी दरखास्त है कि वो भी तशरीफ लाए स्टेज पर। और आज के रनर अप टीम के कप्तान अराफात खान तम ख्वास्त चिराश रेहान अफरीदी हाजी तैमूर और रियाज अफरीदी ने दरखास्त है कि वो आए और अपना 3 लाख का रनर अप का प्राइज वसूल करें जनाब कमिश्नर मर्दान डिवीजन मुंतज़िर खान साहब से। तासु दे लासुनो प्रका खैबर असमरी रनर अप खैबर की दपुख्तुल टूरिज्म तले दे खैबर की दपुख्तुल टूरिज्म तले दे पैगाम ज़मूद अमन पैगाम ज़मूद अमन पैगाम ज़मूद अमन पर रंग तले दे खैबर की दपुख्तुल बहुत बहुत मुबारक हो। इसके बाद इस ग्रैंड जी अरे प्लीज यो मोमेंट ډېر ډېر شکریہ ادا کوو د عرفات خان ابزار خان او د اماد خان تاسو به بیا هم راغواړو ډېر ډېر مننه سټیج باندې لږ مونږ ته کې زور پریوزي نو جی اور ټو یو عارف और इसके बाद जिस तरह आप सबने देखा आज का जबरदस्त फाइनल क्लासिक सुपर लीग जीताश क्लासिक सुपर लीग के अनबीटन टीम मर्दान बरियाली के कप्तान सजाद हाशमी ओनर वसीम खान कोच अकबर खान से दरखास्त करवाए और 5 लाख रुपए का प्राइज वसूल फाइनल शॉट पे जी स्टार्स de la Super Cup. Vamos a la cara,
هغې ته انشاءالله تاسو راغواړو او په هغې سریموني کې به تاسو ته شیز او دغه ټول انعامات میلاویږي. او ویننګ ټیم ته خواستې چې ګراوند ته لاړ شي او چیمپیونز بوټ سره تصویرونه وباسي. ویننګ ټیم وسیم عباس